بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ د ایم ایس آفیس ورلد 2013 پنځم لیکچر دی. نو را به شو کولاو به کو مایکروسافټ ورلد 2013 بلینک ډاکومنټ پر واخلو. داسې پرون مونږه دا فونټ باکس کړی و، نن به راشو پیراګراف باکس ته. پیراګراف باکس کې موږ سره څه دي؟ نو زه لیکل کوم چې از ایکوال ټو رینډ بریکټ سټارټ کلوز انټر. دا مې داسې انټر کړو. داسې ډاټ کوم چې مونږ ته لږ غټ شي نه. دا لیکل ما وکړو. نو اوس وایم چې دا ټول دې زه نمبر ورله ورکم یا بولټس ورکم. دا یې څه شیزونه د پیراګراف له ورکم. نو فاست اپ به زه ټول سلیکټ کم په کنټرول پلس ا سره. شارټ کټ یې کنټرول پلس ا و. راوشم مونږ چې کله په دې باندې کلیک کړو مونږ ته ښکاري بولټس وایي کریټ ا بولټ لیست. چې کله په دې باندې زه کلیک کوم ماته داسې یو لیست کولاو شي. نو اکثر که ستاسو خیال وي نو داسې څه راځي. ټیک نه؟ دا شیزونه اکثر داسې راځي وایي دا هم پکې داسې راځي، دا هم پکې راتلی شي. دا ټول اکثر که ستاسو خیال وي نو کله چې موږ دغه کړی پیراګرافونو یا پیراګرافونو سټارټ کې دا شیزونه اکثر وي په هر ځای کې چې وي دا پکې داسې راتلی شي. پکې اکثر دا شیزونه وي دې ته بولټس وایي. او دا بولټس موږ اکثر لګو په سی وي کې اکثر موږ دا لګو یا داسې نور کم ډاکومنټ چې په هغې کې موږ دا کریټ کوو. بیا دغه شان چې راشو ډیفاینډ نیو بولټس ته په دې ځای کې دا سیمبل موږ ته ښکاري. دې ځای نه هم دا سیمبل موږ ورکولی شو. ښه دا سیمبل شو یا دا سیمبل شو، هر یو سیمبل چې موږ داسې ورکولی شو. ټیک ده؟ دغه شانتې یو بل موږ سره دی پیکچر. نو پیکچر هم موږ راوړی شو دلته کې انسرټ کولی شو، خو وړوکی به وي. ښه بیخي لرې بولټ شانتې به وي. فرام فایل فرض که موږ سره کمپیوټر کې کمپیوټر ته فرض کړو ډیسکټاپ ته رالمه. په ډیسکټاپ کې فار ایگزامپل ما سره پیکچر دی لمه اوپن کو انسرټ اوکې مې کوی وړوکی راغی که نه. دا موږ نشو غټولی. دا همدغه شانتې وړوکی موږ یې نشو غټولی. چینج لیست لیول دا موږ داسې چینج کولی هم شو. مطلب داسې پکار دی لږ رایټ سایډ ته به راشي. ټیک ده؟ دغه شانته کې بل یو پکار دی داسې به راشي. څومره موږ داسې ښکته راځو دا رایټ سایډ ته به زیات ځي. او چې داسې موږ بالکل سټارټ دا کوو دا به لیول 1 یعنې په بالکل د لیفټ سایډ نه به سټارټ کېږي. دا ښه دا به زه نان چې کله زه کلیک کړم نو نان مطلب دا به ختم شي. پوهېږي؟ دغه شان به راشو نمبرینګ ته. نمبرینګ کې زموږ سره فلحال نان دی یعنې نشته پې. داسې موږ پیراګراف نمبر ورکولی شو، داسې دا هم ورکولی شو. دا ټول زموږ سره یو څه سمپللی داسې هم ورکولی شو. په هر یو دغه کې موږ داسې ورکولی شو. ډیفاینډ نیو نمبر فارمیټ ته راشو. په دې کې دلته د خپل ځان هم داسې ورکولی شو. نمبر فارمیټ دلته څه ورکوو هغه ورکولی شو. فانټس ته راشو. فانټس هم د ځای نه داسې ورکولی شو. کوم یو پکار یې هغه به ورکوو. مخکې چې موږ کوم دا فانټس ویلې دا څیزونه دا هم دې ځای نه ورکولی شو. ښه د لیفټ سایډ نه شروع شي دا نمبر، که نه سینټر نه شروع شي او که رایټ نه شروع شي. فرض که زه یم چې رایټ نه شروع شي دا به رایټ نه شروع شي. چې کوم سټایل زموږ خوښ هغه شانتې هغه پرې اپلای کېږي. بل موږ څه دی چې ملټي لیول لیست. ملټي لیول لیست او نمبرینګ دواړه یو څیز دی. داسې دا هم داسې نمبر یې ورکوي او نمبرینګ هم داسې نمبر یې ورکوي. بالکل سیم دي دواړه. دې کې اوس لږ څه نصب یا اضافه شوي دي، زیات شوي دي کې بعض څیزونه. لکه فرض که دا هیډینګ 1 2 3 1.1 1.2 1.3 اکثر چې موږ کله اکسرسایز ګورو که نه هغه 1.1 1.2 1.3 یا موږ کله ټاپک ګورو نو هغه هم داسې ښه 1.1 1.2 1.3 داسې هم هغه وي اکثر بیا. ښه دا به زه نان کړم فلحال دا نان دی. نو دې ځای نه هم ورکولی شو داسې او دې ځای نه هم داسې ورکولی شو. دواړو نه ورکولی شو. بیا بل موږ سره دا لیکل چې دې موږ سره آلریډي لیفټ سایډ ته دي. ټیک شو که نه دې طرف نه دي. صحیح ده؟ دا آلریډي لیفټ سایډ ته دي. اوس زه یم دا زه سینټر ته کړم یعنې دا لیکل دې راسي سینټر ته کړم دا به سینټر ته شي. داسې زه رایټ سایډ ته کړم داسې به رایټ سایډ ته شي. زه جسټیفای کړم دا سایډ او دا سایډ بالکل سیم راشي، یو شان څه دې راشي. نو څه به یې کړم جسټیفای به یې کړم. داسې دا هم سره داسې که نه دا سایډ هم داسې بالکل سره دی. ښه جسټیفای شو. دا لیفټ سایډ ته اکثر داسې وي. صحیح ده که نه؟ لیفټ سایډ ته وي زیات. ښه دا اکثر دې لپاره پکارېږي. دلته کې زه ولیکم فرض کړه پاکستان زما سه یو ټایټل دی، ما پاکستان ولیکم فار ایگزامپل. سیم دا ټایټل دی په دې
سنټر کې راشي کنټرول پلس بی میم کو یعنی بولډ میم کو ها او زویمه چې دا چرته کې راشي دا د سنټر ته راشي نو سنټر ته به څنګه وړو پرس که دا ما سلیکټ کو هلته کې سنټر دا دی که نه داسې مې سنټر ته راوړو دا اوس ټایټل چېرته راغی سنټر ته راغی که نه یا رایټ سایډ ته پکار ده رایټ سایډ ته به راسې راشي یا دې ځای کې پکار ده ټیک ده یا لیفټ سایډ ته پکار ده لیفټ سایډ ته به راسې راشي نو په دې باندې داسې موږ ټول سنټینس هم وړی شو ټول پیراګراف هم وړی شو او یو وړ پې هم وړی شو لیفټ رایټ او جسټیفای کولی پې هم شو دې لپاره شارټکټ دي او بیا وروسته ووایو ټیک ده اخر کې په اینډ کې به شارټکټ بیا ووایو دغه شان زموږ څه بیا بل دی چې ډیکریز انډنټ دی او انکریز دی ډیکریز مطلب دا چې لیفټ سایډ ته راوړي او انکریز مطلب دا چې رایټ سایډ ته وړي دا سیم رایټ سایډ ته وړي ټیک ده چې کوم مو سلیکټ کړی هغه به رایټ سایډ ته وړي ښه او داسې به دا لیفټ سایډ ته راوړي څومره زموږ پکار وي هغه به دی وړي راوړي فرض کړه ټول لیکل ما سلیکټ کړی داسې نو انکریز کېږي به څه به انکریز کېږي کالم وایز به دا لیکل انکریز کېږي داسې دې ته کالم وایز وایي ښایسته دا غټېږي ټیک ده که نه ټیک ده او داسې به رو وایز غټېږي رو به غټېږي داسې نه ټیک ده که نه سمسته هم نشته ورکې ښه دغه شانتې بیا بل موږ سره دی دا زموږ سره بیا سارټینګ دی نو سارټینګ سره لپاره یوز کېږي سارټینګ زموږ سره اصل کې یوز کېږي چې ارینج د کرنټ سلیکشن ان الفابیټیکلی اور نومیریکل آرډر چې دې ته موږ یو خاص آرډر ورکوو داسې ټیک ده فار ایگزامپل څنګه آرډر ورکوو داسې آرډر ورکوو دلته ما ولیکه چې 1 5 3 2 7 8 دا مې ولیکل خو ګډوډ مې ولیکل که نه اول 1 5 3 7 8 داسې مې ولیکل زم دا یو ترتیب کې راشي یو آرډر کې راشي ټیک ده اسینډینګ او ډسینډینګ ورته وایي چې په هغه آرډر کې راشي دا اوس اسینډینګ ته کوو ترتیب ته کوي نو چېرته به راشو سارټینګ ته به راشو په سارټینګ کې د الفابیټک دی که دا څه شیز دی ټیک ده دا زموږ سره نمبر دی که نه نمبر په خپله نمبر دی ټیک شو بس اسینډینګ آرډر کې پکار دی یس اسینډینګ آرډر کې پکار دی او هیډر رو یعنی د اولنی چې کوم دی پکې چینج شي که چینج نشي ځای دی پکې چینج شي ته وګورئ اوکې به کړو داسې نو وسته شو دا 1 2 3 4 5 7 او 8 خپل داسې راغی ټیک کړه اکثر پې موږ داسې کوو په دې باندې اصل کې موږ داسې کوي را به شو لږ انزرټ ته په انزرټ کې به راشو ټیبل ته په ټیبل کې به یو داسې ټیبل یې ډرا کړو ټیک ده فار ایگزامپل دا به لږ کړو داسې فار ایگزامپل دې کې زموږ سره شو چې رول نمبر یو سټوډنټ ریکارډ ځان څه سیو کوو ښه په دې کې زموږ سره شي د هغې نیم په دې کې به زموږ سره شي د هغې مارکس یا مارکس نه ساري پرسنټیج به وکړو ښه په دې کې زموږ سره د هغې پرسنټیج داسې پروت دی یا یو دغه پکې بل هم کریټ کوم بس ټیک دی صحیح دی زموږ سره نمبر فرض که یو دی 1 بل مو سره دی 2 3 4 دا فرض که زموږ سره دی داسې رول نمبر دی ټیک شو نه خاطرې پکې ډبل دغه 4 وکړو ټیک شو اوس نیم فرض که ما سره یو دی اسد ښکته راکوز شي فرض که بل زموږ سره دی خان فرض که بل مو سره دی جان او بل مو سره دی علي دا زموږ سره نمونه دي د یو پرسنټیج فرض که شو 67% شو डबल परसेंटेज पर इसका 90% शो डबल परसेंटेज पे पर इसका 45% शो ताकि शाम तक डबल परसेंटेज पर इसका 50% शो ठीक ना उस रेंज पर दी कि ज़्यादा नंबर चाहे सेकंड ना कल पदिया हम मेरिट लिस्ट तैयार हो हाँ موږ میرټ لیست اړو دغه شانتې انټري وکړو په ایکسل کې په دې کې وکړو دواړو کې کولی شو چې کله انټري وکړو نو موږ پرسنټیج یا دې ځای کې مارکس دي نو په میرټ لیست کې سل کوي چې هغه ته کوم چې چا زیات نمبر نو هغه ته سر ته راوړي ټیک ده کنه موږ دې شی وکړو چې کوم زموږ سره دا کوم روډ ده بس کو دا خو به اول راشول ته هم ته دا به سنټر ته کو داسې سنټر ته شو کنه کنټرول پلس بی به ګولک به بولډ کو ټیک ده او کلر ورکوي نو کلر هم داسې ورکو مطلب دا زموږ سره هیډر رو ده په سر چې کوم رو ده هغه داسې کوي ټیک ده پرس کدا ما داسې وکړو اوس صحیح ما چې دا لاندې دا به هم سنټر ته کو صحیح ده چې لږ ټیک ښکاري ښه داسې به شي صحیح ده که نه اسد دی او 67 دغه دي ځین چې په دې کې اولنی پوزیشن د چا دی یعنې په دې کې اولنی میرټ لیست څوک دی نو چا زیات نمبر یې هغه به اولنی که نه نو څنګه چل به وکړو را به شو سارټینګ ته سارټ باندې به کلیک کو په سارټ باندې چې کله کلیک کړو موږ اسینډینګ کوو که نه ډسینډینګ کوو اسینډینګ مین دا چې د وړې نه به غټه ځي سمالسټ ټو لارجسټ وي او ډسینډینګ ولې چې لارجسټ ټو سمالسټ وي فی الحال موږ ته کومه پکار ده
لارجست ټو سمالست پکار ده کنه نو چې لارجست ټو سمالست موږ یوز کوو څه وکړو ډیسندینګ آرډر کې وکړو ټیک ده او هیډر رو چې هیډر رو د هم چینج شي او کنه هیډر رو مين داسې ځای دا یو سم خاطر لاړ شي او کنه سم چې نه دا د خاطر نه ځای په خپل ځای باندې وي نو دا یو وکړو خان نو هیډر رو دا یو وکړو ټیک ده دا وسه کو سمپل بل اوکې کو پدې کې من کوم یو دا کوی فلای کو کنټرول پلس زد وکړو خاصه په لبټ کې لګیا و ټیک ده کنه دې کې به لګیا شوې دا به سلیکټ کو صحیح ده ټیک ده کنه دا به سلیکټ کو ها را به سورټینګ ته سورټینګ ترانه په سورټینګ کې څه شو موږ سره دا دینه په خپل وس نمبر را واغست ټیک ده کنه کالم 3 دی موږ یس بالکل 3 ډیسندینګ آرډر نو هیډر رو هم هغه خبره ده ها سبه کو اوکې وکړو نو اس کم راغې اول لاین ته راغی کنه مطلب دا غټه ده کنه بیا بس دیم دا غټه ده دریم بس دا څلورم بس دا دلته کې چې کوم رول نمبر هغه څه شو وسو او څه هم چینج شو ولې دا به وسه خامخا د څه چینج کیږي ښه او د نمونه به هم چینج کیږي ځکه چې 90% شو دا چاو دا خان وکنه نو ځکه وسه خان اوله کې راغی او د رول نمبر سو په 2 رول نمبر ځکه وسه دلته کې راغی 4 رول نمبر زموږ په اند کې به کارول ته وای کنه خو دې چې کوم مارکس پرسنټیج هغه د 45 نه سو زیاتو نو څه کبر راغی دا غي نو هم بره لاړ نو اسندینګ موږ اکثر دې لپاره یوز کوو ټیک ده یا دې لپاره هم یوز کوو فرض کوم نمونه ولیکل چې خالد انس او فرض کوم کې بل نوم ولیکو چې اختر دا شانتي عالم بل نوم پکې ولیکو چې علي ټول په ا ولیکل لا خپل څه نوم ولیکم ټیک ده زاهد فرض کو زاهد دی پکې ولیکو ټیک ده بل نوم پکې ولیکو چې خان اوس دا نمونه دی خدا په آرډر کې نه دی اول کې دی بیا ا دی بیا ا دی بیا زد دی بیا کې دی صحیح شونه زنه ترتیب تکم یعنی اول دی ا راشي وروسته دی بی راشي فرض کنه موږ ولیکو بی باندې چې بشیر صحیح ده د سې راشي په دې طریقې سره خان زو دلته راځم شرطن سورټینګ ته راشم دا به سلیکټ کوم اول خان سورټینګ ته راشم په سورټینګ کې په خپل ټیکسټ راغی خان لیکل دی اسندینګ دی کنه اسندینګ وکم او یس هیډر رو بکی بنا کوه ها اوکې اول څه شي ده هیډر رو بکی سوري فکارو هیډر رو بکی فکارو ها سورټینګ او هیډر رو وسره اول صحیح ده کنه اوکې نو اول اختر شو کنه بیا انس شو کنه بیا بی شو کنه بیا کې شو او بیا زد شو داسې په ترتیب سره شو رال وس کنه مخکې به ترتیب وخا ډیسندینګ وس اسندینګ ده ډیسندینګ د دې ته وګورئ ته چې اول بزر راشي روستو به راشي ا ډیسندینګ مطلب بداشي ها ا اول زد بیا کې بیا بی بیا ا په اخر کې راغی ها ډیسندینګ آرډر شو پوه شوي کنه څه مسله نشته دې کې دې زه پورې بس ان شاء الله